سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. قابل احترام شخصیات درې قسمه تقوا ده. یو تقوا د شریعت ده چې د هر ګناه نه ځان ساتل، دا تقوا د شریعت ده. ہر گناہ سے بچنا. دویما تقوا د طریقت دا دا اللہ والو د شیوخی طریقت تقوا. د غفلت نزان ساتل او د غافل زندگی نزان ساتل، دیتا ویلی شی تقوا د طریقت. دریما تقوا د حقیقت تا، او تقوا د حقیقت دادا چه ما سوى اللہ سے غافل ہونا، دا اللہ نا علاوہ سچی دی د دې ټولو نه کناره کش او غافل. دا د ډیرو لویو خلکو تقوا ده. او صوفیا دي ته فنا فی الله مقام وی، فنا فی الله. 10 بیار او دل بکار، ناس بتا سره خبر بتا سره کی کنیکشن به پورته لګیدلی، لی غافل نه. شاہ محمد اختر د کراچی د حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ خلیفہ مجاز، شاہ محمد اختر رحمت اللہ علیہ یو قیمتی شعر ویل دی. وی کسی خاکی پہ مت کر خاک، کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی جوانی کو، کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی جوانی کو. جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو. وی د دې خپل ځوانۍ د خیال او ساتو فکر وکا. دا یو قیمتي پټه ده، پټه او دا پټه بیا نه واپس کیږي. نو وی دا قیمتي ځواني دی په عبثیات هم لوټاوه وه. لکه نن بیګا چې د نوجوان طبقې هغه قیمتي لمحات په کومو نخرو باندې لوټاوی دل. نوی کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی جوانی کو، جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو. اور دویم شعر ډیر قیمتی وی. وہی سنو اے دوستو، سنو اے دوستو ذرا غور سے یہ صدائے اختر بے نوا. نہ ہو ذکر حق نہ ہو فکر حق تو یہ جینا جینا حرام ہے. دا جن بیا حرام دے حرام. تو گوٹ کے گوٹ د تماکو ور سره وای الله الله. تو گانے لا گنی ماتے پانتے ماتے الله الله. دغه پان ماتول به د قیمتي وي اجر او ثواب دی. نن د امت زندگی
دا د غفلت زندگی ده د غفلت. مولانا عبدالرحمن جامی رحمت اللہ علیہ په نفحات الانس 589 صفحه باندې یو خبر لیکي. شیخ عمر شریفنی رحمت اللہ علیہ یو بزرگ تیر شوی دی، یو عالم. دا مشران علما چې دا ټول بزرگان. محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ اور دارنگ مولانا محمد یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ. مولانا یعقوب نانوتوی رحمت اللہ علیہ دا حضرت تانوی رحمت اللہ علیہ استاد تھے. خدا تقوا مقام استوی یو مسئله ورته چاره وړه، مسئله ولیکله. چې مسئله ولیکله نو بیا قلم لاس کې نیولو. یو طالب العلم په پوه شو چې محمد یعقوب نانوتوی زری ولیکه. د دنیا او د مافیهانه دومره غفلت چې خپل نوم هم تیرو. دا محمد یعقوب نانوتوی رحمت الله علیه راځي یو کلی ته، یو طالب العلم د سبقوي پاسې ده. دا طالب العلم په پوښ کې دی چرته زی د خپل اکابر د تقوا ذکر درته کوم. مثال په تور بیروچ ته دا طالب العلم دروستمو مثال په تور دته تاسو کوي حضرت څه کوي. مثال په تور یعنی بیروچ ته زما وېڅ در سره سما وینا چې دا ویني چې خامخا د در سره ملګرتیا کومه دی ور سره روان شو. یو د دی الله ولو یو صفت دی چې دی ځان پر ملګری نه کیږي. امیر المؤمنین فی التفسیر فنا فی التوحید بلبل توحید علامه عبدالهادی شاه منصور رحمت الله علیه با قطعا ځان پر ملګری نه پریښود. شرط چې به یوازې بته او ویلي وی ما په تفسیر اکبر کې دا حدیث کد لیدل دی چې دا دنیا خدای پیدا کړه نو تاسو ته وکړه چې خدای ته دنیا چې پیدا کړه نو دنیا ورته وی ته بس کې دا دنیا ورته خدایا زه خو دې غلام يم چې ته ثواب کومه. دا دنیا ورته من خدمنی فخدمنی څوک چې سما د دین خدمت کوي ته خدمتګار شه. څوک چې ستا خدمت کوي فتبعی به په مشقت کې ورواچوه. وی دا ټول دنیا لم د پاره تابعدار کړي زه یو کس کوم. وی کاډي ته ورشم ډریوران را منډي کی جی چرته ځه اله زه سټ باندې کې وی زه یو کس کوم. اوی خلک مې د مټنی سي ډوډۍ خورو زه هم ډوډۍ نه خورم تلوار مې. دا طالب العلم ورته حضرت در سره زما مثال په تور چې رستم سره ورسېد. دا طالب العلم ورته چې جدل ته زمون کور دی مون سره بروټه خوري بیا بزو ازغه رال تل زما تاسو سره بدی بنیادو چې تاسو ما سره لږه سره چې دعا براتو کې سره بروټه وخوري. محمد یعقوب نانوتوی رحمت الله علیه انکار کوي بار بار او طالب العلم بار بار اصرار کوي چې نه جی بغیر د روټه نام نه پریزم. هغه ورته روټه خورم خو سارانه روټه یا بیگانه ډوډۍ چې ازر نوړه هغه خورم سعودي ته نه ساريګم. ناغور دیږي بیگانه سړ ډوډۍ د سار سړ ډوډۍ وسته
اوس توده پخی وی د دې تودې ډوډۍ نه ما ته بیګانې ډوډۍ او د سهار دا ډوډۍ د دې تودې ډوډۍ نه په کروړه درځي غوره ده دا بیګانې ډوډۍ د محمد رسول الله زمانې ته نږدې ده او د ماسپښین دا ډوډۍ د محمد رسول الله د زمانې نه وروستو ده نن خلک وی دین راغی تقوا راغله ابلو مې د حفظ صاحب دې ته سبق کې وي علامه باقری یو عالم تیر شوی معتزله یو فرقه ده د عذاب قبر او دا سيزونه ادا رنگ بدی وسم تاسو بدی کلی کې په خلکو کې ملایويږي عذاب قبر او دین منکر دي 70,000 اوراق او پانی د معتزله پر رد کې لیکلي 70,000 پانی علم دغه علامہ ابن جریر مستقل تفسیر دے 10 جلد او تاریخ لیکلے تاریخ دا آدم علیہ السلام نا 203 ہجرے پوری یولس جلد دغه تاریخ دے داغه په حالاتو کې لیکي داغه په حالاتو کې چې 3,58,000 پانی دی لیکلی دي 3,58,000 پانی لیکلی دي ابن شاهین یو محدث تیر شو استاد حدیث په هغه دور کې د لیکلو د پاره صحیح چې کوم هغه غسته ده 200 درهمو صحیح هغه 700 درهمو دغه دی وخت چې د وول لکه روپو یو سړی صحیح والی دا څه خلک تیر شو دا ځان په بل طرف ورغلم امام طبری خلک تبریوی صحیح طبری دی امام طبری طلباو ته ترجمه درته کوم لیکه یې خاوی صاحب دا به څومره دا به 30,000 اوراق الله اکبر هغه ورته صاحب دا خو به زموږ عمره باندې ختم شي دا تفسیر خو به ختم نشي دغه لک ترمیم وکړي ته طلباو په زور باندې 3,000 پانی کړی 3,000 ډیر جلد تفسیر دی ډیر جلد ما سره شوی دی دی ورته وی او دی ورته په وکاله کې ویلې دی ورته تاریخ لیکه د آدم علیه السلام نه 302 هجری پورې وی دا به څومره وی 30,000 پات وی دې لک ترمیم پکې وکړي دیم 3,000 کړی یولس جلد دا تاریخ کتاب دی یولس جلد څه عجیب خلق تیر شوی دی عقل حیرانی دی نمارستا سزا کو چې زمونږ د اکابر یو عظیم تقوا وا لاسونو غورځول نو شالاکونو غورځول نو مولانا صاحب د شاه منصور د جمعې پروز د پریدا د اختر پساریم تقریر نه کړی خدایغه کا پریکټیکل لایف زندگی دا سوا چې لوی لوی لینډ کروزر به ملاقات سره امیر المؤمنین فی الحدیث مولانا عبدالحق رحمت الله علیه با کله کله د جمعې تقریر کو کني عام تقریر به د جمعې په ورځ علامه عبدالقیوم حقانی کولو په دنیا براتله د مولانا ملاقات مازیګر زمانه نه پس تاسو د دې ناس خلکو دستن د خلک په ناستو په جمعات کې بنا زیاده صرف مولا خبر ان پس به ورته تاسو کتل هغه باندې کته چا به تاسو کو جواب دی ورته بشماره کتابونه پاغي لیکلي
نو عرض مې درته دا کولو چې نفحات الانس کې مولانا عبدالرحمن جامی رحمت الله 589 صفحه باندې یو خبرې لیکي وایي زه ناست یم یو 15 کمتر راځي په بلې کې ناست شو چې به دې بلې کې ناستې دا کمترې نو دا یوه کمتره شروع شوه او څه وایي سبحان من پاکی د هغه ذات لره عنده خزائن كل شيء چې د هر څه خزانې د هغه سره دي وما ينزله الا بقدر معلوم او د دې خپل خزانونه دنیا ته د خپل علم او د حکمت برابر نازلې نور خزانه غسر دي کمتر وی کمتره دیمه کمتره شروع شو وی سبحان من اعطى كل شيء خلقه ثم هدى پاکی ده هغه ذات لرا چې هر یو شی ته حیثیت وجود ورکو داغه د حیثیت برابر ماشی ته د ماشی میخی ته د میخی اتی ته د اتی او انسان ته د انسان هر یو شی ته داغه د حیثیت مطابق باډي ورکړه مختصر درته خبره کوم درېمه کمتره شروع شوه وی سبحان من اعطى كل شيء خلقه ثم هدى پاکی ده هغه ذات لرا چې هر یو شي ته داغه د حیثیت مطابق باډي ورکړه او بیا دته لار وښودله چې کاکا ستا دا لار ده د میخې دا لار ده د غویي دا لار ده د ګډې دا لار ده د بیزې دا لار ده د ازمري دا لار ده ستا کور میخه لنګه شي د شپې دی په کومو یونیورسټۍ کې سبق ویلو دی بچي چې دا فورا وروسته خپو ته زور کوي غودانځې ته مخکې زور نه کوي که تی راکاږي هغه وروسته زور کوي دا د خدای د وحدانیت یو بیان دلیل دی درېمه کمتره وی سبحان من بعث الانبیاء حجة لخلقه وفضل عليهم محمدا صلى الله عليه وسلم کمتره وی کمتره پاکی د هغه ذات لرا چې دنیا ته انبیاء راولېږلو د پاره د حجت د خپل مخلوق چې څوک دونه چې مونږ خبر نو او ای په دې ټولو انبیو کې فضیلت ورکو محمد رسول الله کمتر وی کمتر نن امت د حضور مقامونه پیژنده روزانه ډیلی مشکات وګوره باب المعجزات د حضرت تانوی نشرتی فی ذکر النبی الحبیب وګوره روزانه 70,000 فرشتي روزه هر ترازی او درود وی او بیا مازیګر خیږي د شپې نورې راځي او دا فرشتي چې یو سل رالی تر قیامت پورې دوباره نمبر ناراضي او حضور چې په میدان محشر کې راځي د دې 70,000 فرشتو په جلوس کې برا رواني په جلوس کې آدم علیه السلام ته خپل بیبي حوا وی ما د مہر راکا آدم علیه السلام الہ بی حوا مہر غواړي ما سره غوښتنه وی او آدم شل کرتا درود و محمد رسول الله ولا دا استاد بی مہر دی شل آدم علیه السلام دی لا حضور دنیا ته نظر راغلی آدم علیه السلام خپل شیس علیه السلام ته نصیحت کوي شیسا کله چې یو کلمه الله ته کچکول نیسا که دعا دې نه قبلېږي نو درود په محمد رسول الله دوله او ورته به د یو خبره پویم دا بله څنګه وی زه خو اوس د جنت نه راغلی
د جنت د هرې هرې ونې په هره پاڼه باندې لیکلي محمد رسول الله محمد رسول الله. سیرت حلبیه لیکي ړومبی جل 52 صفحه. یو مچلی مار میان نیوله، یو مئی پکې راغی، دی خی طرف باندې لیکلی لا اله الا الله، په ګس طرف لیکلی محمد رسول الله. دی مچلی مار احترامن دا مئی بل پرې خودو دریاب ته چې بیا جادو ورته بل رووته، بدې سټه ولا په توره صحیح لیکلی لا اله الا الله محمد رسول الله. دا ځان له یو ټاپک دی، هغې ته نظم. څلورمه کمتر وي کل ما فی الدنیا باطل الا ما کان لله ولرسوله. دنیا کې چې څه دي دا فانی دي، هغه اعمال چې د الله او د الله د رسول د رضا دپاره وشو دا باقي دي. پنځمه کمتره وي ویا اهل الغفلة عن مولاکم، ای غافلو خلقو د خپل مولانا، قومو الى ربکم، پاس خپل رب تا، رب کریم، تا رب کریم ذات تے، یغفر الذنب العظیم ویعطی الجزیل، لوی لوی گناهونه معاف کوي او ډیر څه ورکوي د خپل شان مناسب. وستول یو ځل الحمد او درې ځله قل